د عوایدو لوی ریاست له مالیاتي محاسبینو سره د انسجام ناسته د عوایدو او ګمرکونو ملي اکاډمۍ د غونډو په تالار کې ترسره کړه چې پکې د عوایدو تخنیکي مرستیال، د عوایدو د حقوقي خدمتونو او پالیسۍ رئیس، د مالیاتي محاسبینو آمر او لسګونو مالیاتي محاسبینو په حضوري او آنلاین بڼه ګډون درلود. د عوایدو تخنیکي مرستیال عبدالولي نوري د ښه راغلاست وینا ترڅنګ مالیاتي محاسبینو ته سپارښتنه وکړه چې د چارو د لا ښه والي او غوره همغږۍ لپاره د خپل نظریاتو او وړاندیزونه د عوایدو لوی ریاست سره شریک کړي. نوموړي همداراز له هغوی وغوښتل چې د لا مسلکیتوب په موخه د پر خپل ظرفیت لوړونې کار وکړي. بلند بردن سطح ظرفیت شما هم یکی از مسائل بسیار مهم است که حتما مشخصاتش در تضامن پیش بینی شده و همه دوستا باید به او توجه داشته باشه و در این زمان این آموزش ها را ببینن و تا اینکه بخیر ما شما آستا آستا پیش بریم در یک سطح بسیار خوب پروفشنال برسیم. د عوایدو د حقوقي خدمتونو او پالیسۍ رئیس ندا محمد صدیقي د مالیاتي محاسبینو پر ارزښت او مکلفیتونو وغږېده او هغوی ته د چارو اړوند لارښوونې وکړې. نوموړي مالیاتي محاسبینو ته سپارښتنه وکړه چې خپل کارونه باید د قانون د حکمونو مطابق ترسره کړي ترڅو د مالیاتي محاسبینو او کمیشنکارانو ترمنځ توپیر وسي. د غونډې په جریان کې د مالیاتي محاسبینو په استازولۍ 3 تنو محاسبینو خپلې پوښتنې، ستونزې، ننګونې او غوښتنې له ناستو مسؤلینو سره شریکې کړې. بل د کمیشنکارانو آزادانه تګ و راتګ خدمات مالیدندگان ادارې ته هم په مرکز او هم په ولایاتو کې د منلو وړ نه دی. کمیشنکاران تل فساد لپاره زمینه برابروي ځکه هغوی هیڅ نوع رسمیت نه لري او د خپل د کړنو چاته ځواب ګوی نه دی. باید مالیاتي کارکونکي دوی سره هیڅ ډول مرسته ونه کړي ترڅو هغوی ته د سوء استفاده زمینه برابر نشي. د عوایدو تخنیکي مرستیال له لوري یادو پوښتنو ته ځوابونه، ستونزو او ننګونو ته د حل لارې او غوښتنو ته د رسېدو ډاډ ورکول سو.